السلام علیکم ګرانو کتونکو دا وخت زه موجود یم په کوربا ریسټورانټ کې او دا یو ټریننګ دی د مالټیزر انټرنیشنل طرف نه په ایم این سی آی باندې په دې کې د ډیسټریکټ نوخار د ټول هاسپټلز انچارجز هغه شرکت کړی دی چې زه عرفان پکې نمائندگی کوم د بی ایچ یو رشکۍ ما سره موجود دی ڈاکٹر وکاس چې زه انچارج یم د ایکسی پی پای او هغه سره او ډاکٹر قاسم الله خان بی ایچ یو کنډیری ریسال پور ٹریننگ ډیر زیات انفارمیټیو دی او په ساده ټکو کې به ډاکټر وکاس مونږ ته دا ووایي چې ٹریننگ د څه په باره کې او تر اوسه مونږ په دې کې څه زده کړو دا ٹریننگ چې زمونږ د درې ورځې ورکشاپ دا زمونږ په دې باندې نه کم چې ماشومانو کې په دې موسم کې یا د ګرمې موسم کې کم نارمل بیماری دي څنګه چې مطلب لکه تبه شوه ټوخی شو غوږ خوږېدی شو خېټه بهېدی شو ټیک شو نمونیا شو د دې باره کې موږ مطلب لگا چې ساده ساده پښتو کې چې په ځان پوه کړو ځان مت څنګه ساتو کم کور کې موږ خلک دلی کوی شو کمیونټي کې کوی شو چې سره موږ د دې مخنیوي کوی شو او څنګه ساده ساده علاج موږ د دې کولی شو نه کې ډریپونه وسته نه بالکل دا دې باره کې موږ راغون شو دا موږ د دې ګایډلاینز تازه کوو یو بل ډیره زیاته ضروری خبره چې موږ په دې کې وایو چې دا خو یو قسم ریفرشرز دي زیاتر په کلینیکونو کې یا په غټو هسپتالونو کې هم بعض وخت داسې کیږي چې د معمولی مسلې د پر هم د بیجا انټي بایوټکس د ستنو د ډریپونو ډیر زیات استعمال کیږي چې هغه سره هغه انټي بایوټکس چې بیا د ضرورت په ټیم کې ورکو مونږه نو هغه په هغه باندې ریزیسټنسي مطلب دا دی چې هغه دوایی هغه مخکې دومره خوړلې چې د هغه وجود هغه سره اموخته شوی بیا هغه دوایی په دغه مریض باندې بالکل کار نه کوي او بعضې مریضان په خپله باندې داسې چې کله هغه کلینک ته راشي یا هغه هاسپټل ته لاړ شي نو هغوی په خپله د دغه سیزونو د انجکشنو د ډریپونو د پوډري شربتو د دې سیزونو ډیمانډس کوي او سیلف میډیکیشن دی دا نو د دې نه ځان بچ کول ډیر زیات ضروری دی قسم صاحب سو آئی تاسو بالکل دا خو ډیره امپورټنټ خبره ده زموږ تاسو هاسپټل او پرائمري هیلت کیئر لیول باندې چې ډېر کسان هاسپټلس ته راشي او هغه صرف د ډاکټرس نه او د هاسپټل سټاف نه د انجکټیبلس د ډریپس ډیمانډ کوي حالانکه هر یو بیماری د ډریپ انټي بایوټیک یا انجکشن سره نه ټکیږي ډېرې داسې بیماریانې دي چې هغې کې مونږ سره وایرل فلو ده وایرل ډایریا ده چې هغه مونږ د خپل زنو صفای سره او سمپل د پینډال سره او سمپل انټي الرجیک سیزونو سره هم ټیک کېدی شي نو ښه خبره ده چې موږ تاسو خپل کلی هاسپټلس ته ځو ډاکټر صاحب ته کینو هغه اورو هغه چې کوم موږ ته احتیاطي تدابیر وښایي بالکل انټي بایوټیک ډریپ انجکشن یو بیماری دی پرشته خو هغه به تاسو لا ډاکټر ډیسایډ کوي نه کې موږ تاسو په خپله باندې انجکشن لګو ډریپس لګو نو دې برا کې موږ تاسو ټول خاص او عام ته دا انفارمیشن په کار دی چې موږ تاسو دې برا کې ځان اویئر کو او خیار کو او ډاکټر صاحبانو نه او هاسپټل سټاف نه بچا انټي بایوټیک او ډریپ ډیمانډس نه کوو ډېره مننه ډاکټر صاحب الله پمان